بسم الله الرحمن الرحیم دا معلومات تلویزیون قدر منکتن کو سلامونه او نیک هلی ومنی قدر منکتن کو په سویډن کې د وطن ګوند د تفاهم انسجام کمیټه مشر او په بهر کې ښاغلی احمد خان اندل صاحب او همدارنګه سیاسي شون کې را سره میلمه ده له هر څه د مخه نړۍ مننه ورڅخه کوو دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه وي په دې وروستیو کې په دې څو ورځو کې په فیسبوک کې او ورسره تر څنګ په خواله رسنیو کې داسې ځینې افغانان او ځینې خلک چې دي هغې د همدارنګه مارشال عبدالرشید دوستم رول راحله دوستم چې د انصابي غړې ټاکل شوې ده ځینو افغانانو پر باندې نیوکې کړې دي محمد اشرف غني ولسمشر باندې چې تاسو ولې د شهید قهرمان عبدالجبار قهرمان میرمن ولې مو انتصابي وکیله نه کړله ورسره تر څنګ همدارنګه د وطن ګوند غړي مشران دوستان لکه اندر صاحب همدارنګه دوی اندونې دوی نظرونه مو په خواله رسنیو واورېدل خو زه اوس غواړم چې مخامخ له خپله د اندر صاحب څخه د وطن ګوند په نمایندګۍ باندې غواړم چې پوښتنه وکړم چې اندر صاحب تاسو ته په دې اړه باندې داسې څه معلومات شته دي چې ښاغلی اشرف غني د قهرمان صاحب میرمن سره مرسته کړې ده نه ده کړې خلخو وایي چې د اولادونه دا په خپله د سبا او بیګا د چا خبره نه لري او همدارنګه هیڅ کومه مرسته ورسره نه شوي او بلکې غوښتلې چې مثلا دا انتصابي وکیل شي خو بیا د هغه هم مخه نیول شوې ده ور تر څنګ یې همدارنګه د قهرمان صاحب د شهید قهرمان صاحب ورور چې اوس د فعلا د اشرف غني مشاور په یو برخه کې مشاور هم ټاکل شوی دی په همدې اړه باندې مو اندر صاحب ته زحمت ورکړی دی او میلمه کړی مو دی اندر صاحب ستړي مو شي ښه راغلی بسم الله الرحمن الرحیم مننه محترم وارث خان وتک صاحب د تاسو نه مننه کوم چې ما تم دعوت راکړی او تاسو ډېرې ښې اساسي ټکي ته پام شوی دی زه په لومړي سر کې باید د افغانستان د دې څلوېښتلن ناورین او جګړې ټولو هغو شهیدانو ته چې د وطن په خاطر د وطن د ازادۍ په خاطر باندې شهیدان شوي دي که هغه په هره خوا کې وو هغوی ته د خدای د فردوس جنتونه غواړم او همداسې خدای دې زموږ شهیدان هم وبخښي خدای دې شهید ارواښاد تورن جنرال عبدالجبار قهرمان صاحب هم جنتونه نصیب کړي رازم د تاسو پښتنې ته ګران وروره زموږ د میډاګیانې او په خاص توګه هغه خلک چې اوس یې لاسرسی لري دوی باید ډېر دقیق خبرونه یا لیکنې خپرې کړي تر هغو چې زموږ د خلکو فکرونه مشوش نه کړي د کله چې قهرمان صاحب خدای دې وبخښي شهید شو ښاغلي ولسمشر محمد اشرف غني دغه کورنۍ ته چې تر اوسه پورې خپله د قهرمان صاحب په ژوندون باندې کوم کور نه درلوده ډېر ښه غټ کور واخیسته البته په ډېرو جګو پیسو باندې دی ورته ورکړه او همداسې د کور ټول سامان آلات یې ورته پوره کړل د قهرمان صاحب هغه امتیازات او حقوق د تقاعد ټول د ده ماشومان او میرمنې اخلي ولې د ته میرمن انتصابي وکیل نه شوه اول خو زموږ د ګوند دا پرنسپ نه ده لکه د ځینو نورو ډلو ټپلو کله چې یو ورور یو څوک شهید شي بیا د هغه زوی کوله دا وړتیا ولري یو نه لري یا ورور یا میرمن باید هغه یو مقام ته ورسي دا زموږ هیله نه ده زموږ پالیسي ګوند د وطن ګوند معلومه ده موږ باید کار اهلي کار ته وسپارو بیا هم ولسمشر دغه وړاندیز کړی و متاسفانه چې د ځینو کلتوري او عنعنوي مشکلاتو ستونزو د مخه قهرمان صاحب کورنۍ ورونو او قومي نورځیو ونه غوښتل چې د قهرمان صاحب میرمن هیله په مشرانو جګړه شي د دوی د خپلې کورنۍ هیله خواهش و تاسو ولیدل چې د قهرمان صاحب میرمنې کله چې انټرویو کوله هغه هم په پټ مخوا د دوی خپلې کورنۍ او عنعنوي ستونزې دي دا دوی نه غوښتل او داسې د هغوی د قهرمان صاحب قوم یا قومیانو نورځیو وړاندیز وکړو ولسمشر ته چې باید د هغوی ورور یا وکیل انتصابي وکیل او یا هم
کوم بل لوړه چوکي ورکړي ولسمشر د کور وداني دغه کاری وکړ او د قهرمان صاحب ورور عبدالرزاق قهرمان د قومونو په چارو کې خپل مشاور وټاکل. هغه خلک چې دې وروستیو کې وروسته د مارشال عبدالرشید دوستم د لور ټاکل کېدونه چې مشران جرګې ټاکل شوې ده دغه انګازې خپرې کړي دي د خلاف د حقیقت نه لري او بل خلاف د قانون هم دي او موږ ډېر په دې کارو کې هڅې کوو چې موږ هم داسې انصافي وکیلان لرو همدغسې اتفاق دې پیدا کړو لکه د مارشال عبدالرشید دوستم قوم چې لري همدا اوس که زموږ ازبک ورونه چې د افغانستان د ملتونو د احصایې له نظره تقریبا 2.5-3 میلیونه شاوخوا کې اتباع لري که دوی صندوق کې دي دغه ټول ښځه او نر ماشومان به رایله دوستم ته رایه ورکړي چې دا وکیل انتصابي شي. دا هر څوک د ځان ته اتفاق پیدا کړي تر هغو چې له دغسې خلکو با اتفاق خلکو سره ځان برابر کړي او دغه ځوانانو چې دا لیکنې کړي دي د خپله د خلکو یا د قهرمان صاحب په کورنیو چارو کې لاسوهنه ده او په خپل سر دوی دا لیکنې کړي دي دا کوم بنیاد او بنسټ لري ښاغلي ولسمشر تر خپله وسه پورې د قهرمان صاحب کورنۍ سره ډېرې همکاري کړي دي حتی چې د ولسمشر مېرمن د غیر مېرمنې پوښتنې ته ورغلي ورځي پوښتنه کوي دا ډېرې بې بنیادې خبرې دي. ډیره مننه اندر صاحب، مننه لکه څنګه چې تاسو ویلې چې ډاکټر صاحب اشرف غنی د قهرمان صاحب میرمن ته کور هم په کابل کې واخیست او همدارنګه کوم معاش او کوم پیسې چې د کومه تنخوا چې د شهید عبدالجبار قهرمان وه هغه پیسې هم د دې میرمن ته ورکول کېږي، یعنی په دې معنا چې دوی ژوند جوړ ده. تاسو په خبرو کې ویلې اندر صاحب چې ستاسو د ګوند دا پالیسی نه ده چې څنګه څوک شهید شي او یا هم له دې دنیا څخه لاړ شي او بیا د هغه ورور د هغه تره زوی د هغه زوی راشي د هغه په چوکۍ کښېني او یا همدارنګه یو منصف غواړي یا همدارنګه چوکۍ غواړي. نو دا خو تاسو ته معلومه لکه تاسو خبرو کې وویلې چې ډاکټر صاحب اشرف غني د قهرمان صاحب ورور مشاور کړ، نو که دې ته تاسو په دې اړه باندې څه رڼا واچوئ ځکه چې تاسو سر کې وویلې چې زموږ د ګوند دا پالیسي نه ده. بله هو زه شخصا زه همداسې د مونږ د ګوند ټول غړي او مشران داسې پالیسیو سره مخالف دي. کار باید اهل کار ته وسپارل شي، مګر د قهرمان صاحب ورور د نورزیو د قوم په وړاندیز البته د وطن ګوند په وړاندیز نه ده شوی، دوستان دې خبر وي او افغانان دې خبر وي، دا زموږ وړاندیز نه و. موږ کومه دفاع چې د ولسمشر محمود اشرف غنی نه په انتخاباتو کې یا اوس کو په دې کې زموږ بل هیڅ مطلب نه دی. چوکیو د قدرت لاسته راوړلو په خاطر نه دي، موږ د افغانستان ملي منافعو په نظر کې نیسو. موږ له هر هغه چا سره چې د افغانستان ملي منافعو ته وفادار وي موږ به ورسره یو، که دا هر څوک وي موږ همکاري ورسره کوو. موږ زموږ ګوند نه چوکۍ غوښتلې ده او نه کوم مقام غوښتلی ده او نه کوم مادي مرستې له دولت ته غواړو. زموږ د ګوند کمیټې چې اوس متاسفانه درې څلور کمیټې دي دا ټولې د ملګرو په اقزامه یا په کومکونو سره خپل دفترونه چلوي، خپل فعالیتونه کوي، سفرونه کوي، ولایت کې خپل دفترونه چلوي. زموږ هدف دغه شی نه ده، دا چې ولسمشر دا مرسته د قهرمان صاحب له ورور او له قوم سره وکړله، دا د ګوند وړاندیز نه و، دا د خپل او د قهرمان صاحب د قوم خبره وه. ډېره زیاته مننه اندر صاحب، مننه چې د هغو خلکو تشویش مو رفع کړ کوم دوستان چې ول امکان ولري. اندر صاحب دوی به له دې قضیې څخه خبر نه ول چې ډاکټر صاحب اشرف غني د قهرمان صاحب میرمن ته کور اخیستی او هغه ته مالي مرسته ورسره کوي او د هغه ژوند چې کوم ده جوړ کړی ده ورته، یعنې دې نه به هغوی خبر نه ول. داسې هم امکان لري او ځینې خلک به داسې وي چې مثلا ستاسو د خبرې په تایید سره چې غواړي چې مقصد یو شر جوړ کړي او یا همدارنګه غواړي چې د ډاکټر صاحب اشرف غني نه پوهېږم چې څه ورته سړی وایي په همدارنګه، نو بیا هم بله همدغسې ده.
د یو چا د نوم بدولو په خاطر باندې دوی دغه سي افات خبروي، خصوصا په دې ورسوي کې د ولسمشر محمد اشرف غني په ضد باندې ډېر تبلیغونه روان دي. کله وایي چې ډیورنډ لاین خلاص کړی دی، کله یو شی معامله کوي. دا ټول هغه تبلیغ دی چې دښمن او د شاوخوا هغو مافیایي ډلو ده چې نه غواړي دغسې یو ملي او ملي منافعو ته وفادار شخصیت په واک کې اوسېږي. تاسو وینئ چې پاکستان ډېر مصرفونه وکړل تر هغو د ولسمشر غني نوم د افغانانو لپاره بد کړي. ګوري چې څو میاشتې مخکې ټولو شاعرانو سندرغاړو همدا چیغې ویلې چې زار زار اشرف غني بابا، خو وروسته دوی کوشش وکړ چې د خلکو اذهان تغییر کړي. ولسمشر اشرف غني ټولو دې مسئلو ته فکر ده، او زه دغه ځوانانو ته چې دغه چې بې ځایه په خپل سرې مطالب او خبرونه خپروي، دوی که په خارج کې دي دغه ځوانان دې د خارج نه ځینې ښه مطالب واخلي، ترجمه دي کړي په پښتو په دري باندې، نشه دي کړي چې هلته افغانان تر مستفید شي. مثلا د همدا اوس د کورونا وایروس ډېر په شدت سره روان ده او بل پړاو یې را روان ده، دوی باید دغه معلوماتونه چې دلته په خارج کې په انګلیسي و په فرانسوي و په سویډني و په جرمني ژبه خپرېږي، دوی دې دا په خپلو فیسبوکو کې ترجمه کړي او خپل افغانانو ته دې معلوماتونه ورکړي، او یا نور مطالب د ماشومانو قصې دي یا ځینې فلمونه دي ترجمه دي کړي هغه واچوي تر هغو افغانان ته مستفید شي. او په افغانستان کې هغه خلک چې هلته دا ځوانان دغسې بې ځایه په خپل سر مطالب خپروي، هغو ته زما دا وړاندیز ده چې هغوی د خپل وطن ښه ښه واقعي مستند قصې، مستند داستانونه او ځینې معلوماتونه چې دلته دغه ځوانان تر مستفید شي، د ژبې په هکله وي، د اقلیم په هکله وي، چېرته کومه هوا ده، څه رقم ده، مثلا څه پېښېږي، دغه شیان دې خپرې کړي چې په خارج کې هغه افغانان دي هغه ته خبر شي، سم آګاهي پیدا کړي، معلومات راسل کړي. دغه ځوانان دغه زده کوونکي چې دلته دي دوی باید تر مستفید شي له دې فیسبوکو د معلوماتونه. مثلا دلته زه زده کوونکي لرم، تاسو پېژ زه معلم یم، دوی د افغانستان دغسې یو شی چې په فیسبوک کې زده کړي فیسبوکو کې وویني چې دوی معلومات تر واخلي، د افغانستان تاریخي جغرافیایي هغه دوی د دوی معلومات اضافه شي، دا شی نشته. هسې اضافي شیان دي، د عشق او عاشقي خبرې دي، او په خپل سر یو بل ګروپ تنظیم و حس چې بد و رد ویل دي، سیاسي مطالب چې هیڅ بنیاد نه لري، د خلکو اذهان خرابوي. دا چې همداسې په خارج کې دا ځوانان دي لکه مخکې کوم چې وړاندیز کړي، بیا وړاندیز ورته لرم، دوی د میډیا نه او آزاد میډیا نه خصوصا خاصه توګه له فیسبوک نه داسې استفاده وکړي چې د خپل نسل راتلونکي نسل ته او اوسني ځوانانو ته یو ګټه ورسوي، نه دا چې دغه ضد نقیض خبرونه او مطالب خپره کړي. ډیره زیاته مننه اندر صاحب، ژوندي اوسئ. بس په همدې باندې دا خبرونه را ټولو. تاسو د خبرو په نیمای کې دا یادونه وکړله که چیرته د دوستم لور راهله دوستم لپاره د ټاکنو ورځ یا وخت راشي، نو تاسو د خبرو په تایید سره ټول راضي او ټول رای ورکوي. همدغه دوستان، همدغه څوک چې په فیسبوک کې لیکي که سبا ته د شهید عبدالجبار قهرمان میرمن انتصابی وکالت ته ودرېږي، څه فکر کوي چې څوک برای ورکي؟ زه فکر نه کوم یوازې د وطن ګوند غړي او ځینې قومانې ورکي، نو دا نو خلک به ورنه کی، نو د هغو ورونو زموږرونه دي. زه ډېر احترام ورته لرم. د افغانستان هر ملیت دا لکه افغانستان چې یو باغ وي، او دا د ګلانو بوټي دي دا قومونه، او دا ګلان دي، رنګ رنګ ګلان دي. خو باید فخر وکړو د ازبکو او د هزاره ورونو په اتفاق باندې، دوی په اتفاق ودی، او دا خلک د نور قومونه باید پوه شي چې هغوی په رښتیا هم یو صندوق د رایې دي، هغوی ټول په یو اتفاق سره رایه ورکوي. تاسو فکر وکړئ ځینې د غزنی په ولایت باندې نیوکې کوي چې پښتون وکیل نه لري. زه باور لرم چې پښتنو به هلته په سلهاو خلکو ځانونه کاندید کړي وي، او همدغه وي چې رایه تقسیم شوې، او هلته 11,000 ورونه زموږ وکیلان دي چې دوی د ښه کار کړی ده، او رایه هغوی ډېرې وړي، او د پښتنو رایه هر چا ته 2 3 ورسېږي، په دې باندې ونه شو ګټلی، او بیا وروسته نارې غال مغال کوي دفدر نه کوي.
نو دا خدای وشي زما خبرونه خلک منتري سوالونه کی د افغانستان ټول ملتونه زمونږونه دي او زمونږ د ګوند پالیسی دا څه نه ده مونږ ټول ته په یو سترګه ګورو او مونږ د ټولو خدمتګاریو ټول یو افغان ملت مونږ افغانان یو په مونږ کې اینو آن نش کېدای دا یو مثال و چې ما تاسو ته مننه ډیره مننه دا په سویډن کې د وطن ګوند د تفاهم او انسجام مشر ښاغلی احمد خان اندړ اندر صاحب نړۍ مننه ستاسو د وخت څخه کور مو ودان. السلام علیکم. تاسو نه مننه ورڅخه ډیر.